السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ویورز سنگہ چل جی خیے برابر یو می ساتو خوي زم تاسو ورور تاسو ملګری طیف خان او تاسو ګورئ طیف خان افیشل یوټیوب چینل برنن له یو داسې ټریک راوړی دی چې څوک غواړي چې داسې پروفائل پک ځانه جوړ کړي فیسبوک یا د واتساپ یا یوټیوب لپاره داسې ټریک داسې تصویران جوړ کړي او هغه چې یاره په ایپ باندې نه پوهېږم یا نور په ایډیټنګ باندې نه پوهېږم نو د هغو دپاره نن یو زبردست ټریک چې ځان له بغیر د ایپه بلکل داسې تصویران جوړ کړئ. نو زه د ویډیو په طرف د ویډیو نه مخکې تاسو ټول ته یو درخواست دی چې په چینل باندې نوي یئ نو چینل ویډیو لایک کړئ، چینل ځان سره سبسکرایب کړئ، په غنټې نشان باندې کلیک کړئ، په آل باندې کلیک کړئ چې زموږ هره نوې ویډیو تاسو ته ټولو نه مخکې ضرور رسي. نو زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع دا ټولو نه مخکې به تاسو داسې چلو کوئ چې ډاټا به آن کړئ او لاړ به شئ کروم ته یا ګوګل ته. ګوګل کې به سرچ کړئ، ولکه تاسو ریلوډ کوم هلته به سرچ کړئ پروفائل pic.com دا یې راواغسته، دا به سرچ باندې کلیک کړئ. نیو پروفائل pic.com دا څنګه کوئ، دلته به راشئ، دلته به داسې چلو کې دې نه به دا ډیسکټاپ سایټ ته به واړوئ. دلته څنګه کوئ دا چوز فوټو